ومن قران زمو رسول دير قدر دان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول فنبيانو كي سردار لريل ويشان زمو رسول نرسيقي مقام تأنبيا ملائكانا دي بترمي دي آقا فزل ورقلي دي رحمانا دي ختم دي رسولان وقواهي دي قرآن أولين وآخرين دي عاجبا كل إنسانا محبات ورسرا فرز دي بهر يوم سلمانا لوالد ولد هرجانا دي لأخبر نفسه مزانا د منار اسلامي رادیو مینوال والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو نړۍ را مننه چې تاسو موږ سره په دې دروسو کې او په اوریدلو د منار رادیو کې مینندري او هغه وخت ورکوي تاسو دې الله دنیا واخره دوړه خسته کی او الله دې خسته بلې دنیا واخره دوړه کې درکې نو دا درس د سنن ترمذی څخه لري او شمایل ترمذی بینیدل د شمالی ترمذی د یو درستم باب دی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم بما جاء في صفة شراب رسول الله صلى الله عليه وسلم مقصد دي باب داري چه رسول الله صلى الله عليه وسلم كم شربتنا سكليدي رسول الله صلی الله علیه وسلم کم شربت او د کم ابو سره لري مینا لرلا و بي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان امام ترمذي وي چې مونږ ته بیان کړل دي ابن ابي عمر او مونږ ته بیان کړل دي سفيان سفيان نقل کړي دي معمر نو مخمل نقل کړي دي زهري نه زهري روایت کړي دي عروه نو عروه نقل کړي دي عشير زنه حنا قالت اشوي كان احب الشراب الى رسول الله صلی الله علیه وسلم الحر والبارد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شربتونه کې محبوب شربت خوګ ایخ چې خوګواله پکې هم موجود وي او اخواله پکې هم وي خوګ وي خو اخواله نه خوند نه کې ځکه کمزوري وي به نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به اغشر بډیر خوخو چې خوګواله ورسره اخواله او بي قال حدثنا احمد بن منين حدثنا اسماعيل بن ابراهيم انبانا علي بن زيد امام ترمذي وي چې بيان کړی مونږ ته احمد بن منيع هغه وي چې مونږ ته بيان کړی اسماعيل ابراهيم او چې خبره کړی مونږ ته علي بن زيد هغه وروت کې د عمر چې زوی د ابي هرمله غير وقت كده عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال عبد الله بن عباس وي دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم انا وخالد بن وليد داخل شوم زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرا او دارنگ من سرا خالد ابن وليد هم فميمني رضي الله عنها باندي فجاءتنا بإناء من لبن نميمني رضي الله عنها من تا لوخد شدرو فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله دا غن اسكل وكرل وانا على يمينه ز د اغه په خيتر باندې ناستم او خالد رضی الله عنه په ګستر باندې ناستو نو عبد الله بن عباس وی چې مات رسول الله فرمایل ال شربت لك د شربت سکلو حق ستادي یعنی د اوبو سکلو حق ستادي دا شوده سکلو حق ستادي زکه چې ته خيتر په ناستي په ان شئتا سرت بها خالدا کته خوخه نزبا دا خالد رضی الله عنه ته ورکما او پرې سر بداغي غرواله وکم فقلت ما كنت لاثر على طريق هذا زن غړم چستا جوټا بل تزور کم دان خخوما چستا جوټا بل تور کم ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل من اطعمه الله طعاما حق سوق چې الله تعالی خوراک ورکی ندا دعا دی اولی اللهم بارك لنا فيه واطعمنا خيرا منهم يا الله برکت واچ من در په دې کې اطعام را کی مونږ تا غورا دینا ومن سقاه الله عز وجل لبرن او پچا بنی چې الله شدو اس کی ندا دعا دی وی او دا ذکر دی وکي اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه یا الله برکت واچ مونږ لره پدې کی او زید کی مونږ لره دینا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعبد الله بن عباس وی چې رسول الله فرمایل ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب غير اللبن رسول الله فرمایل لبن او شود داسې وشیز دی چې د خوراک کارم کوي او د سکولو کارم کوي او د شودونه غیر داسې وشې نشته دی چې هغه د طعام او د سکولو دوړو کار وکي قال ابو عیسی امام ترمذی وی حاکه دا رواه سفیان بن عیینه حاضر حدیث
و سفیان ابن عینه د حدیث روایت کړی د معمر ممنه قید زهرینه زهرینه قید اوران اورینه قید عاشر رضی الله عنه او دارنګ روایت کړی د عبد الله بن مبارک او عبد الرزاق او د نور کسانو د معمر خو معمر نقل کړی د زهرینه او غیر نقل کړی د نبی صلی الله علیه وسلم نه ذکر کړی بلی کی اورا انا عائشه او دارنګ روایت کړی یونس او نور کسانو د زهرینه او غیر نقل کړی د نبی صلی الله علیه وسلم امام ترمذی وی چې انما اسنده ابن عینه تا من بین الناس نور راوینو د حدیث مسند کړي نه دي سری په ابن عینه د حدیث مسند کړي دي امام ترمذی وی چې میمون رضی الله عنها د رسول الله بیبی وه او د خالد بن ولید او د عبد الله ابن عباس او د یزید ابن اسم رضی الله عنهم د دې طور اختلاف کړي د علما فروید د حدیث کې د علی ابن زید بن جدعان بعض روایت کې د علی ابن زید عن عمر ابن ابي هرمله او دارنګ روایت کړي شعبه د علي ابن زيد ناغوي عن عمرو ابن هرمله صحيح عمر ابن ابي هرمله دي او بي قال حدثنا احمد بن منين حدثنا هشيم امام ترمذي وي چې بيان کړم ته احمد بن مني او موږ بيان کړو هشيم هشيم وي چې انبانا عاصم الاحول خبر راکړي موږ عاصم الاحول او مغيره چې نقل کړي د شعبي او د عبد الله ابن عباس نه ان النبي سلم شرب من زمزم رسول الله صلی الله علیه وسلم زمزم او به اسکلی او قائمن په داس حال کې چې ولاړو نعام او بسکل په ولړ باندې دا جائز دی او روا دی مننه دی او کوم احادیث کې چې من راغلی دا نغه حدیث یا منسوخ کړل شوی دی او یا معمول دی په نه تنزیه باندې او په خلاف الاولا باندې نو وی علماء لیکي چې افضل دا ده چې د زمزم او به دا په ولړ باندې اسکلی شي علماء دی تا مستحب عمل ویل دی چې په ولړ باندې د زمزم او بسکل دا مستحب دی او وی قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا محمد جعفر عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن نبي جده قال الراوي وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل دا یشرب قائما وقاعدا چې رسول الله او بسکل په ولړ په ناستا یعنی د حدیث دا مسله ثابت شو چې په ولړ باندې او بسکل ام جائز دی او په ناستا باندې ام بسکل جائز دی وبي قال حدثنا علي بن حجر حدثنا ابن مبارك عن عاصم الاحول عن شعبي عن ابن عباس قال عبد الله بن عباس وي سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم ما رسول الله صلى الله عليه وسلم تا زمزم وركلي فشرب ويسقي قائم فذا سال كش رسول الله ولاړو ندي حديث دم دا ثابت شو چې زمزم او به هم پورا باندې سکل شي عام او به هم پورا باندې سکل جائز دي وبي قال حدثنا ابو كريب محمد بن علا ومحمد بن طريف الكوفي قال انبأ بن فضل امام ترمذی چې خبره کړې موږ ته ابو کریم محمد بن علا او محمد بن طریف کوفی دا وایي خبره کړې موږ ته ابن فضیل انبأنا ابن الفضیل خبره کړې موږ ته ابن الفضیل انا قید عمش عمش نلقي دا عبد الملک ابن میسرانا اخر وخت کې دا نزال ابن صبرانا قال اوتی علی نزال وایي چې علی رضی الله عنه ته یو کوزد وبوراړو لښوله وهو فی رحبه او دا په اور دبی د جمعات کې ناستو نفاخذ منو کفن داغنی ورغوی وبراوی استری په غسلې دی هدر الله سنی ور منی منزل خلیت واچولی پوزت واچولی ومصا وجهه وزراعیه وراسه مسک پاره باندې مخ او سنگلی او سر به اوس کلی بداسار کی چولاړو ثم قال هذا وضوء من ودا او دس دغه چا دی لم يحدث چی به او دس شوی نه ها کذا روی چې د قسم علی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا کار کړو څوک دراوی علی رضی الله عنه چې دا کم روید دغه نه نقل کړلی شو نو نزال روید دغه نه روید نقل کو نو دا عادر زنه فرمای چې دا کومه طریقه چې ما وکړله نه د قصه رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی و نه یعنی دا حدیث مرفوع شو په دې باب کې او بي قال حدثنا قتيبة بن سعيد و يوسف بن حماد قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد امام ترمذي وچ بیان کړم ته قتيبة بن سعيد او يوسف بن حماد او دوړ وچ بیان کړم ته عبد الوارث ابن سعيد اخرت کې د ابو عصام نه اخرت کې د انس مالک نه ان نبی صلی الله علیه وسلم کان او په عمر تنفس فی الاناء ثلاثا اذا شرب رسول الله صلی الله علیه وسلم په درې ساونو باندې وبسکلی او رسول الله بویل هوا چې په درې ساونو باندې وبسکل امرؤ ډیر حزمیدون کړي و اروه امرون کړي امرؤ خازمیدون کړي و اروه او خمړون کړي نو حزمم خراولی او سړی په مړی گهوم چې په درې ساونو باندې وب اسکی وبي قال حدثنا علي بن خشرم حدثنا عيسى بن يونس عن رشدين بن كريب عن ابي يعني بن عباس عبد الله بن عباس وحي ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا شرب كلبه او بسكلي تنفس مرتين
کله به رسول الله په دو ساونو باندې اسکلی ندینه ثابت شول چې په یو سا باندې وبسکل هم جائز دی او په دو ساونو باندې وبسکل هم جائز دی خو په یو سا باندې به وب نسکی و بي قال حدثنا ابن ابي عمر حدثنا سفيان عن يزيد بن يزيد بن جابر عن عبد الرحمن بن عمرو عن جدته كبشا عبد الرحمن ربي نقل کی د خپل نه چې نومې د کبشا قال داوی دخل علی نبی صلی الله علیه وسلم فشرب من قربة معلقة رسول الله صلی الله علیه وسلم زمو خاطر علی داخل شپ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اویس کلی د اغه مشک زینا چې هغه زړندو ایمان په لړ باندې نه مشک زیو د اوبو او اوبو دا اغنى رسول الله اسكري بولا رباني فقمت الى فئيها پاس درمزا دا اغا خلي دا داغي مشكزي تا فقطعته پريمي كاغلرا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم چه پا دي مشكزي باندي خلو كي خدري وا او دا مشكزي كما خلو وا نا اغا ما فريق للا او دا زان سرمي اساتلا دا تبرق پنيد باندي زكا چه تبرک به آثار الانبیاء جائز ده نو رسول الله صلی الله علیه و آله آثار باندې تبرک ساتل دا جائز دی او تبرک نیول دا جائز دی که صحابه در رسول الله صلی الله علیه و آله وخت هم تقسیم کړی په حجۃ الوداع کې او د ځان سره ساتلو نو ارمن تبرک حاصلول دا جائز دی نو آثار الانبیاء باندې تبرک ته حاصلوي شي لیکن غیر النبی چې پیغمبر نه دی نو د هغه په آثار باندې ته تبرک نشي حاصلو چې دا قمیص د پلان کی پیر صاحب دی او پرتوک د پلان کی پیر صاحب دی او پټکی د پلان کی دی او ټوپی د پلان کی دی او پیزار د پلان کی دی او په دې باندې تبرک حاصلو ما دا نقل نه دی ځکه په صحابه کې لوی ولی الله چې کوم دی او هغه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دے چھے دا رسول اللہ نا رستو دا اغا مرتبہ پا صحابہو کی دا اغا مرتبہ وا او اول امیر المومنین دے او اول خلیفہ وقت دے نلحاظہ دا اغی پا اثارو باندے چا تبرک پا صحابہو کی ندے حاصل کردے نلحاظہ تبرک پا اثارو دا غیر النبی ندا جائز ندے دا موچ دا پلانکی سیبو او دا پلانکی پیر سیبو دا پلانکی شیخ سیبو دا پلانکی سیب دا پټکی دی او دا پیزار دی ځان سر ساتمه پنی د تبرکو دانش کوله لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم اثار هغه م تبرکو حاصلول دا جائز دی او صحابه کړی دی و بي قال حدثنا من بشار حدثنا عبد الرحمن مهدی حدثنا عزرة ابن سبیل الانصاری عن سمامة ابن عبد الله قال كان انس مالک و انس مالک يتنفس في الاناء ثلاثا سابع خصله په وبوس کلو کې درې پیری وزعم انس ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الاناء ثلاثا انس رضي الله عنه ویلا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم کله چې وبوس کلي نه په درې ساونه به اسکلي نه ځکه هم زب وب په درې ساونه باندې اسکما و بي قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن اخبرنا ابو عاصم عن ابن جريج عن عبد الكريم عن البراء بن زيد بن ابن تي انس ابن مالك عن انس بن مالك ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل على ام سليمه انس مالك وچ ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل رسول الله دخل شو ام سليم باندي رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل شو ام سليم وقربه معلقه فشرب من في ام القربه فشرب پیغمبر ابوسکلی في ام القربه ده اغه مشکزی دخلینا وقائم رسول الله ولاړو فقامت ام سلم پاس ام سلم الى راس القربه اغسر د مشکزیتا فقطعتها اغد مشکزی اغ خلی پرې کړل د ځان سره اوسا تر پنید تبرک باندې و بي قال حدثنا احمد بن نصر النسابوري انبانا اسحاق بن محمد فروي حدثتنا عبيدة بنت نائل عن عائشة بنت سعد بن أبي وقاص عن أبيها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب قائما إمام ترمزي ويش بيان كلي منغتا أحمد بن نسل نسابوري أو من تخبرك ساخي بن محمد فروي أو بيان كلي منغتا عبيدة چلور دا نائل دا غنى قل كي دا عائشي چلور دا سعد بن أبي وقاص دا أو غير يوتكي دخل فلال جانا النبي صلى الله عليه وسلم كان يشرب قائما رسول الله صلى الله عليه وسلم بأبوس كلي بولا رباندي امام ترمذی وی چې قال بعضهم بعضی وی عبیدتو بنت نابل نه بعضی وی چې عبیده لور د نائل الله او بعضی وی چې عبیده بنت نائل الله او بعضی وی چې عبیده لور د نابل ده نو د هاذا اختلاف د دې په اسم کې موجود دی د علماو با ما جاء فی تعطر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا درې دیشتم باب دی او په دې باب کې بیان د خوشبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړي
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشبی ډیره خوخوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم به خوشبی لګوله. وبه قال حدثنا محمد بن رافع و غیر روایت قالوا انبانا ابو احمد الزبيري. امام ترمذی وی چې بیان کړی مونږ ته محمد بن رافع او نور او چې خبره کړی مونږ ته ابو احمد الزبيري او چې حدثنا شیبانو بیان کړی مونږ شیبان هغه نه کوي د عبدالله بن مختار نه اخر وقت که دم موسى ابن انس ابن مالك نا او موسى ابن انس روایت کی د خپل فلار نا چې انس دی قال د انس ابن مالك وی کان لرسول الله صلی الله علیه وسلم سکته یتطیب منها او د رسول الله صلی الله علیه وسلم یلوخه د خوشبی چې داینه به خوشبی لګوله. سکته معنا لوخه او د خوشبی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به داغه خوشبی لګوله. او بي قال حدثنا محمد بشار حدثنا عبد الرحمن مهدی حدثنا عزرة بن ثابت عن سمامة ابن عبد الله قال كان انس بن مالك سمامة ابن عبد الله وي چو انس مالك لا يرد طيبة چاچ بوتا خوشبي تحفكو ناغب نريد كولا. وقال انس وي چ ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ورسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد طيب چاغب خوشبي نرد كولا چابش ولا خوشبي راولا رسول الله صلى الله عليه وسلم با اغنرد كولا او داغي تخفا او داري بي قبول كرلا داغي تحفه و داري بسكر لا قبول كرلا. وبي قال قدسنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن ابي فديك عن عبد الله بن مسلم بن جندب عن ابيه عن ابن عمر قال هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم سلاسون عبد الله بن عمر فرماي چه رسول الله فرماي لي دري سيزونه دي لا تردو چغن شرط كي دل الوسائد يو بالخ دي ودحنو ابل تيل دي وطيبو خوشبی دا واللبنو او شدو دي دا دري سيزونه دي چه دا نشرت كي دل بالخ دل چارا وڑولو تاكي دل چارا وڑولو ميرت كوا چل دت چارا وڑولو تخپاو داري كي ميرت كوا خوشبی دا شدو دي چال راوڑو ميرت كوا قبول کرام. وبي قال حدثنا محمود بن غيلان حدثنا ابو داود الحفريو عن سفيانا عن الجريري عن ابي نظرة عن رجول هو طفاويو عن ابي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو فرمایي رسول الله فرمایلي دي طيب الرجال ما زهر ريحه وخفيا لونه خوشبی د سړو هغه ده چې رنګ یې پټ وي او بوی ښکاره وي. ما زهرا ریحه چې ښکاره دی بوی دغه و خفیه لونه او پټ دی رنګ دغه. یعنی داسې خوشبی به خلک لګوي چې بوی ته نه روان دی رنګ یې نه ښکاره کیږي او پټ وي. وطیب النساء خوشبی د زنانو ما زهرا لونه هغه دی چې ښکاره وي رنګ دده لکه نکریزي دنداسا دا وخفیه ریحو او بوی فرد ده. ندینه دا معلومه شلا چه زنانه کلا عطر خوشبی سپره دا بنه لگی زکا چه خوشبی لکه سپره و عطر شلو ند آغا بوی لری رنگ نخکارکی خو بوی لری. نزنانه مثلا په سفر باند روانه ده یا بار تزی خپل خدمت د کاروبار د پاره یا د ضرورت په مینامالی بازار تزی لهذا نعطر او سپری بنی استعمالی شرع انده مانه ده نکریز استعمالولی شی رنج استعمالولی شی مثلا سرخی استعمالولی شی دنداس استعمالولی شی لیکن دا سپری او عطر او کمشه چی اغینا بوی خوریگی اغ بنی استعمالی زنانه شرع مانه ده. البته زنانه ده پار پا اغ صورت کی اجازت موجود ده چکل زنانه پا کور کی وی او کور کی خاون ده ده و زامنی ده و بچی ده او نور ده خاون وریرونه نشته ده ورونه نیوی ده خاون نور چوکی نی نکو خاون ده و خپل بچی دی نکولش زنانه چه خوشبی استعمال کی تیل او لگی چه خوشبیدار تیل وی عطر او لگی سپره او لگی دا جواز داری. خو چه پشتر ده بانده چه پا کور که ورسرا نور ده ده خاون او ده ده بچونه غیر نور چوک نی. و بی قال حدثنا محمد بن خلیفة و عمر بن علی قال حدثنا یزید بن ضرعین. امام ترمذی چې بیان کړی مونږ ته محمد بن خلیفة او عمر بن علی دا دوی بیان کړی مونږ ته یزید بن ضرع او مونږ ته بیان کړی حجاج بن صواف. انا خلقی د حنان حنان نقل کوي د ابي عثمان نهدی نه قال ابو عثمان نهدی وایي چې رسول الله فرمایلی دی اذا اعطی احدکم الرحانه کله چې ورکړی شي کس تاسو ته خوشبی کوشماله. ریحان کوشمالی ته وایي چې خوشبیدار کوشمالی دی دا یو بوټی دی چې هغه ډېر ښایسته بوی لري کوشمالی ورته ویلی کیږي او خوشبیدار بوټی دی. فلا یردهو نه دی واپس کوي دغې لره یعنی قبول دی کی
فإنه خرج من الجنة زکه دد اصل په جنت کې موجود دی دد اصل په سکه موجود دی جنت کې موجود دی نو علماء په دې حدیث باندې کلام کړی دی چې دا سندن ضعیف دی امام ترمذی و چې لا يعرف لحنان غير هذا الحديث نپیژنو موږ حنان غیر دې